د هندوستان په حیدرآباد کې کومره جنکۍ څنګه په عربو شیخانو باندې خرڅیږي، هغه علاقه چیرته چې په 100,000 روپۍ باندې جینۍ اخیستل کیږي. سلامونه او احترامات قدرمنو دوستانو، د هندوستان په حیدرآباد کې چې زیاتره د مسلمانانو آبادی ده، هلته یو ډیر خراب کاروبار هم شروع دی. هغه عربیان کوم چې بوډاګان دي هلته راځي او د مسلمانانو کومرو جنکو سره ودونه کوي او دغه په خاطر د جینۍ مور پلار ته 80,000 روپۍ ورکوي. دا خبرې د پولیسو یو مخبر پولیسو سره شریکي کړي دي او دغه دردونکي انکشافات یې مخې ته راوړي دي. د هندوستاني اخبار انډیا ټایمز لمخې چې په یو رپورټ کې راغلي دي، حاجی خان نامي سړي دغه معلومات په خپل یو رپورټ کې مخې ته راوړي دي او انکشاف یې کړی دی چې بوډاګان عربان راځي او د عیاشۍ لپاره د حیدرآباد مخه کوي او هلته کومرو جنکو سره ودونه کوي او بیا د هندوستان نه د تلو نه مخکې خپل ښځې ته طلاق ورکوي. حاجی خان چې اوس د پولیسو یو مخبر جوړ شوی دی، دا معلومات یې مخې ته راوړي دي چې د سعودي عرب اوسیدونکي د هندوستان جنکو سره په 2 قسمه ودونه کوي، چې یو ته عرضي ویل کیږي او بل مستقل، خو زیاتره په دې کې عرضي ودونه وي چې کله دوی بیرته له هندوستان نه ځي نو خپل ښځې ته طلاق هم ورکوي. دا عربان د خپل ځان سره استعمال شوی د واده لباس، صابون او د شپې اغوستلو لپاره جامې، کپړې او نور سامان راوړي چې په هغې باندې د واده یو څو ورځې تېرې کړي او د واده نه څو ورځې وروسته په طلاقنامه باندې دستخط هم کوي او بیا د هندوستان نه ځي او ښځه په هندوستان کې پرېږدي او خپله طلاقنامه هغه جینۍ ته پرېږدي کومې سره چې واده کړی وي. د حیرانتیا خبره دا ده چې دا ټول ودونه مسلمانان قاضیان او نکاحوان کوي چې د ضرورت په وخت کې د جنکو عمر هم زیات لیکي، ځکه چې د اکثرو جنکو عمرونه کم وي او د واده قابل نه وي. په دې جنکو کې خو اکثرو ته دا علم هم نه وي چې د واده نه 15 یا 20 ورځې وروسته به دوی ته طلاق ورکول کیږي. خو په مستقل ودونو کې عربیان داسې کوي چې ناوې خپل ځان سره بوزي. د حاجی خان د خبرو په وینا چې وایي کله چې دغه عربیان هندوستان ته راځي نو دلته ورته جنکۍ داسې پیش کیږي لکه د بنکاک په قهوهخانو کې چې 15 20 یا 10 جنکۍ په قطار کې ودرول شي او په هغې کې بیا دوی د ځان لپاره یوه خوښوي. نو په حیدرآباد کې هم چې کله دوی رابطه وکړي نو دلته هم ورسره دلالان همدغسې کوي او جنکۍ ورته قطار کې ودروي، کومه یې چې خوښه شي هغې سره واده کوي او نورو جنکو ته بیا صرف د مخ ښودلو په خاطر څه پیسې ورکوي او بیرته یې خپل کور ته لیږي. دوستانو، دا یو ډېر دردونکی خبر چې د مسلمانانو جنکو سره په هندوستان حیدرآباد کې څه کارونه کیږي. مهرباني وکړئ ویډیو در سره لایک کړئ او که غواړئ چې د سیمې او د نړۍ له حالاتو مو خبر وساتو نو زموږ چینل خان کلیک خامخا سبسکرایب کړئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته په وخت درکړل شي. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.